السلام علیکم ټولو غتونکو ته موږ دې طرف نه سپیشل سلام او کلیم خوان دی ماشاءالله څه دی کوړو کا صرف پاسې ګر ځاسي نه مو خوراکیت نه یو خدمت خدمت نو بس ټولو مینوالو ته سلام ما څوک چې ګوري وې دې دا په چینل باندې نو بس دا تاسو ته لایو لګولی دا لایو لګولی ها نو لایو به څه خوښته درته زه لایو نه نه دوی دا غاړه کړی خپل لټ خپل پرې دوه کړو ماشاءالله څنګه ریکارډ کړی مهرباني ښه لایو لګولی دا بس دا یوټیوب چینل سره لایک کې سبسکرایب کې یوټیوب چینل سپورټ کوي دا سي خلکو چې کوم دا فون دې چمنه چلی یو هغه دی غنا وخت کورونه گئی ډیر مننه کریم ګوري ډیر مننه دین دې لګای دي پر ټول کو انا جو سو فان ديو ما مو ویلې یا ای سو کې دمو درغلو صبر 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 ها نه نه بس دې خپل پبلک ماشاء الله او پس دې سري جوړا کا سلو پلیس لو لوړو سلو کې دې دعا ته کوزون مزه وزر کیږي سل پولیس نے لوڑی اس پاتے ولے لگی دا بڑ بڑ دے تم ہو تے کی کرو سی او اور چکنی پوری بدے سلی برا چکنی پوری نہ نہ چکنی چکو مت دا بس ای دو گرا چکنی دا دا مرا چکنی مرا کوتا دیک لوڑ دیک لوڑ دا دا دو دیک ناکو دا لوڑو دا مرا برکات نیسٹ اپ گئی مرا برکات اللہ اللہ کی برکات ہو چگی برکات پہ کلا ہو چھی مرا پور تا پوری زلمہ وایا
السلام عليكم اے موی تر با ټول ورونو ته چې په بار دي پار ملک جدي دي ټول دا و سلام نن دي لال شریف دي سلیم رضوا دي سلیم رضوا دي زبيري سلیم رضوا شومير اٹھیا دا او ټول پوری را وري کله و ته ډیر په خوشي را غل دي کچاته ندی لی کچاته لی هغه خپل بدل تک کړو ته کدا کې ته ندی لی نو دا غاو تا ازر جنابو مو ته دې نه رکی مانګي و بلی و در نه جو خوشي دې دغه دې خدای پردار و ولي امين امين ولادي و دې بچي دې و دې کې ډیر خیر و چي امين ولادي ټولو غریبانو نه ورونو بنیا خوشي رو ولي خدای دې تو بني غمونه مار ولي امين مو تر په ټولو ورونو ته مې دوا سلام سلام ټول و ته وطن ته بډاکو منګولو سره ولا اکلی دې مالنګ ته دې خور لور کې مالنګ نه خور لور کوا نور سردار دی بوتن جوړي بالکل تو دي تو دي بار اي بار سردار دي بوتن جوړي لا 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 روشا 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 دوی مو ورور ده او اے مو سره په ګوډي کې مو تا وال وی و د مینا تو نه دته کړی و او دې دز بیچ کوشي وینو نو دا کوم دې دې دز بی بچ کوشي وینو مو لا بیا دې کوچولو سب کې ویا او دم را کور ده چې الله دې خپل من کې خوشول کی او اے مو ټول کلی ولا او ته دای پوری روري کلی دای وا خبر ده چې دې خپل کلی ولا سره رښتیا کوي که غریب کې مالان وي ای کلی ولا و ته سردار ده نه جوړي او لور کلی ولا دې ور کوي کوي او زبیدې بل نه کوي نو نو ای تر با ټول لو کوي سره ای مې تر با ټول ته مو راکشه الا مو خوشول سوتا ولا دې خوشې تل رو ولي امين امين سلیم رضا دې ټول پملته مو راک خوشول سي په دې او ډیر په دې جن کې وکړه خستا په خرم مو شو شدا سکه سي بس چې وله درا شو لکه رامو انجلا او جا لاړو خيرا سلام پکې وکړه درته لږه شي السلام علیکم سلام څنګه دې دغه په کې پرې چې راشي ټول ملګرو ته دغه سلامونه او ډېر شخه له ډېر شاد او ټایوا او ډېر خلکو خو د مخصوصو چا ته دې دې جوړ ډېر شاد وړاندې الله دې کم یو امين امين بس دا پروګرام مو شروع ودر خستا دری کې سمو شوړه دې په شوالو کامیاب لري او بده دې ماتینه به وجرا کې دې لړ شریف کې زوي سوت امیر خان مو شومې وا او سبا به دې نه خیر اسا په ځواب نه پلاش وګورا کر ها ته وګورا کر سبا ها دې را دنیا کور په دې لږ نه کا کوتر وګورې به نه نه لای نه ته نه کا دې ویډیو دا دوی دوه بوت سیکلې او دوی سب کی تو وو ها دې سب کی تو برخه بس ټول کتون کو تاج اسلام تر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ